اخلاص مرتبې کومې دي؟ اخلاص درې اساسي درجې لري چې هر یوې ته پاملرنه کول اړین دي. لومړی د عمل مخکې اخلاص، یعنی د هغې نیت او ارادې پاکوالی چې انسان د دینی عمل ترسره کولو ته هڅوي. په دې مرحله کې باید د عمل یوازینۍ موخه د الله تعالی رضا وي، نه د خلکو خوښي یا د هغوی د ملامتیا ویره. دویم د عمل په بهیر کې اخلاص، د کار د ترسره کولو پر مهال یوازې د الله تعالی رضا د عمل د دوام اصلي لامل وي. هیڅ بل چیز یا کس باید د دې کار په تداوم کې اغیزمن نه وي. دریم د عمل وروسته اخلاص، د عمل له بشپړېدو وروسته باید یوازې د الله تعالی رضا او خوښي د انسان د خوشحالۍ او سکون سبب وي. انسان باید د خلکو ستاینه یا تعریف د خپل عمل پایله ونه ګڼي.